سلامونه. د لندن دی د بي بي سي پښتو ټلویزیون نړۍ دا وخت زه سنا صاحب یم. د روژې پر لومړۍ ورځ خوست کې ځانمرګي برید 18 کسان وژلي او ډیری نور یې ټپیان کړي دي. وروستی حال یې درکوو. د مانچستر له برید وروسته اوس په بریتانیا کې د لویو غونډو ساتلو لپاره وسله لرونکي پولیس ګمارل شوي دي. بي بي سي هغه جومات ته ځي چې د بریدګر کورنۍ پکې لمونځ کاوه. د تایلند په بانکاک کې د ودانیو بیه ډیره لوړه ختلې ده. موږ پوښتو چې ولې؟ او له دې ټولو سره سره په سومالیا کې پر هغو کسانو رپورټ درته لرو چې په سترګو نه ګوري. دغلته په هرو سلو کې یو کس ړوند دی. او د ټکنالوژۍ له ډګره وروستۍ پرمختیاوو کې ګورو چې تېره اونۍ څه نوې تازه وې. جوړ په خیر. نړۍ دا وخت خپرونه کې لنډ خبرونه، سپورت او نور ډېر په زړه پورې مطالب درته لرو، نو که کولی شئ تر پای راسره اوسئ. د افغانستان په خوست ولایت کې و ځانمرګي برید لږ تر لږه 18 کسان وژلي دي او 6 نور یې ټپیان کړي دي. د راپورونو له مخې په ټپیانو کې کوچنیان هم شامل دي. دا برید د روژې میاشتې پر لومړۍ ورځ کېږي. د قربانیانو د هویت په اړه یې بېلابېل رپورټونه ورکړل شوي دي. طالبانو د برید مسؤلیت منلی دی او ادعا کوي چې برید کې یې د کمپاین په نوم هغه ځانګړي ځواکونه په نښه کړي دي چې امریکایي پوځیانو سره یې مرسته کوله. پرون افغان ولسمشر په یوه ټلویزیوني وینا کې له مخالفو وسلوالو وغوښتل چې روژې ته د درناوي په ډول له جګړې لاس واخلي. نور حال له کابله د سید عبدالله نظامي په رپورټ کې. د روژې په لومړي سهار د وسلوالو طالبانو یو زورور برید د خوست په ولایتي مرکز کې خلک له خوبه ویښ کړل. دلته د موټرو په تمځای کې موټر بم چاودنې ګڼ کسان مړه او ژوبل کړه. بعضی بیخی خچ پچ دي سره ختم دي، بعضی زخمیونه بیخی زیات سره خراب بیمار حالت و. طالبان وایي نښه د کمپاین په نوم د افغان ځواکونو کسانو چې د ډیورنډ په کرښه امنیتي دندې لري، امریکایي پوځیانو روزلي او مالي ملاتړ دي. د کورنیو چارو وزارت وایي 18 تنه مړه او 6 نور ټپیان دي، خو نه وایي چې څوک دي. له برید ساعتونه مخکې ولسمشر محمد اشرف غني خپله ټلویزیوني وینا کې د جګړې د بندولو غوښتنه وکړه او طالبان یې وننګول چې د روژې په میاشت کې دې تاوتریخوالی بس کړي. زه د افغانستان د اسلامي جمهوریت له ټولو مسلح مخالفانو غوښتنه کوم چې د دې مقدس میاشتې عزت دې وساتي او د افغانستان د خلکو د سولې او روغې جوړې اواز ته دې لبیک ووایي او یا لږ تر لږه د روژې مبارکې د احترام په خاطر دی له جنگ او قتل او قتال لاس واخلي. د خوست برید ډیرو ته د ولسمشر غني د خبرې د نه ځواب ښکاري، خو کمساري نه ده چې وسلوالو طالبانو د تیرو څو جګړیزو کلونو کې د حکومت له لوري د سولې بلنې ته هرکلی ویلی وي. تیرې 3 ورځې د افغان ځواکونو لپاره خورا خونړی او افغانستان ته د جګړې زړه خوړونکي خبرونه وو. سید عبدالله نظامي بي بي سي کابل. له ننګرهاره هم رپورټونه وایي چې په کوټ ولسوالۍ کې له داعش وسلوالو سره د ولسي خلکو نښتې شوي دي چې مرګ ژوبله یې هم اړولې ده. په همدې اړه د نورو جزئیاتو لپاره له کابله عبدالله نظامي را سره سټډیو ته وصل دی. نظامي صاحب، وروستي معلومات څه دي؟ سلام. وروستي معلومات دا دي چې وسلوالو د اسلامي دولت نومې ډلې یا داعش کسانو تیر ماښام د بټي کوټ ولسوالۍ او چین ترمنځ د وچ کوټ په نوم یوه سیمه ده، دغلته د ملک بهرام په نوم د یو کس کور ته راغلي وو او غوښتل چې دغلته یا کسان ووژني یا یې له ځانه سره بولي. په دوی باندې تور دا و چې دوی د اسلامي دولت نومې ډلې یا داعش پر خلاف باندې له حکومت سره مرسته کړې ده چې په دې کې جګړه پیښه شوې ده. د ملک بهرام د کورنۍ او د هغې د پلویانو د یوې مېرمنې په ګډون 6 تنه وژل شوي دي او همدا ډول د داعش د وسلوالو 15 کسه په دغه نښته کې وژل شوي دي. همدغلته د څه موده د داعش پر ضد عملیات هم روانو، د هغو څه خبر دی؟ لکله چې امریکا د اچین ولسوالۍ په مامن دره کې د بمونو مور په نوم لوی بام وغورځول، هغه
څو ورځې مخکې د حمزه په نوم لوی عملیات پیل شوي و او افغان حکومت ویلي و چې له دغو سیمو به داعش وسلوال پاکوي خو په لومړیو کې دغه عملیات ډېر تیز روان و وروسته خلک وایي چې اغیز یې هم کم شه او دغه عملیات هم ورو روان دي د چپرهار ولسوالۍ بټي او د پچیراګام په سیمو کې اوس هم عملیات شته د افغان پوځ او د ملاتړو ځواکونو له لوري چې هوایي ملاتړ کیږي دغلته د داعش په سنګرونو باندې بریدونه کیږي حکومت وایي چې د پخوا نه یو څه پرمختګ شوی دی او د داعش هغه دوامداره مرکزونه یې د منځه وړي دي. کور مودان سید عبدالله نظامي و زموږ همکار په کابل کې. که پر دې د افغانستان او سیمې په اړه نور معلومات غواړئ په کار مو وي کولی شئ زموږ ویبپاڼې ته لاړ شئ پر BBC پښتو ټکي کام یې په پوره ډول لیدلی لوستلی او اوریدلی شئ. د کندهار هم یو رپورټ درته لرو. د کندهار د سپین بولدک او چمن ترمنځ د ویش دروازه نن له غرمې وروسته د تګ راتګ لپاره پرانیستل شوې ده. دغه دروازه 27 ورځې وړاندې د افغان او پاکستانیو ځواکونو ترمنځ پر ډیورنډ کرښه تر نښتې وروسته تړل شوې وه چې له امله یې زرګونه خلک د پولې دواړو خواړو ته ایثار پاتې وو. اوس د پاکستان د پوځ مطبوعاتي دفتر وایي چې دغه دروازه یې د روژې د درناوي او افغان حکومت په غوښتنه بیرته پرانیستې ده. او سم یو څو نور لاند خبرونه. د ایټالیا په سیسیلي کې د 7 سترو صنعتي هیوادونو د سرمشریزې نن وروستۍ ورځ ده. راپورټونه وایي پر ډېرو موضوعګانو بحثونه بې پایلې پاتې شوي دي. په هغه کې یوه دا وه چې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا پر ولسمشر ډانلډ ټرمپ غږ وکړ چې پر اقلیمي بدلون د پاریس له تړونه خپل هیواد ونه باسي. دوه نورې جنجالي موضوعګانې د سوداګرۍ او کډوالو دي. د فلیپین له سویلي ښار مراوي نږدې 80% اوسیدونکي تښتېدلي دي ځکه دغلته پوځ د اسلامي دولت نومې ډلې شړلو لپاره عملیات پیل کړي دي. دا 5مه ورځ ده چې دغلته نښتې روانې دي. تر زور ډېر فلسطیني بندیانو چې په اسرائیلي زندانونو کې دي خپل د خوړو اعتصاب پای ته رسولی دی. دوی د 6 اونۍ د اعتراض په ډول خواړه نه خوړل. د زندان اسرائیلي چارواکي وایي بندیانو اعتصاب له هغه وروسته پای ته ورساوه چې له سره صلیب او فلسطیني حکومت سره د کورنیو د لیدو پر سر تړون وشو. او امریکایي رسنۍ وایي د ولسمشر ټرمپ زوم جارډ کوشنر هڅه کړې وه چې له کرملن سره د خبرو پټه اړیکه پیل کړي. ویل کېږي د خبر له روسي سفیر سره په یوه غونډه کې تیر دسمبر میاشت راپورته کړې وه. FBI اوس ښاغلی کوشنر په امریکایي ټاکنو کې د روسیې د لاس لرلو په تړاو پلټي. دلته په بریتانیا کې دا شنبه یک شنبه لسګونه غونډې کېږي. امنیت ساتلو لپاره یې لسګونه وسله لرونکي پولیس ګمارل شوي دي ځکه د مانچستر له برید وروسته بریتانیا ته د ګواښ کچه لوړه شوې وه. تېره شپه هم 2 نور کسان د مانچستر د برید په تړاو ونیول شول. د دوی عمرونه له 20 تر 22 کلونو دي. له دې سره اوس ټول 11 کسان نیول شوي دي. په دې رپورټ کې د هغه جومات له کارکوونکو سره BBC خبرې کړې دي چې د بریدګر کورنۍ پکې لمونځ کاوه. رمضان عبیدي خپلو زامنو ته اجازه ورکړې وه چې د لیبیا په جګړه کې برخه واخلي. په یوه زوی چې هاشم نومیږي شک کېږي چې د اسلامي دولت نومي ډلې ملاتړی دی او بل زوی سلمان عبیدي و. د په هغه ښار برید وکړ چې دی پکې زیږېدلی و او خلک یې ووژل. دا یې ملګری دی. دوی به یو ځای سره د فوټبال لوبه کوله. دواړه د مانچستر یونایټډ لوبډلې مینوال وو خو اوس دی ویریږي او له کمرې مخ پټوي. وایي په تیرو 6 میاشتو کې سلمان عبیدي بدل شوی و. څه خبره خو وه ځکه لیدل کېده چې یو شی یې ځوروي. موسیقي به یې نه اورېدل او ویل یې موسیقي اورېدل بد کار دی. د نجونو سره نه ګرځېده. کوم کار چې د وکړ دی پرې پوهېده چې ځای به یې دوزخ وي خو نه پوهېږم چې ولې یې داسې وکړل. BBC ته وویل شو چې په 14 کلنۍ سلمان عبیدي په لیبیا کې د قذافي پر خلاف جګړه کې برخه اخیستې وه خو په دې جګړه کې یوازې نه و. ورور یې هاشم هم ورسره ملګری و. دواړه پلار هڅولي وو چې جګړه وکړي. BBC وکړای شول چې په مانچستر کې د هغه جومات چارواکو سره خبرې وکړي چې د سلمان عبیدي کورنۍ به پکې عبادت کاوه او ویې پوښتل چې
کله هم د سلمان عبیدي په اړه برطانوي چارواکو ته خبرداری ورکړل شوی و؟ هو، زموږ ملا برطانوي چارواکي خبر کړي وو، خو موږ ترې خبر نه وو ځکه مسأله شخصي وه. په جومات کې هیڅ چاته په دې اړه څه نه ویلي؟ په جومات کې څوک نه وو خبر کړي او همدا زموږ اندېښنه ده ځکه موږ جومات اداره کوو او فکر کوم چې باید راته ویل شوي وای. خو دا هم وایم که له امام سره معلومات وي او چارواکو ته یې ورکړي وي نو بیا دا د ترهګرۍ ضد پولیسو او د امام ترمنځ خبره ده. د ترهګرۍ ضد پولیس په دې اړه څه نه وایي چې د سلمان عبیدي په اړه ورته خبرداری ورکړل شوی و چې ښایي دې کار د 22 کسانو ژوند ژغورلی وی. له بریتانیا لرې لکه نور اسیایي هیوادونه په بانکاک کې هم د ودانیو بیې ډېرې لوړې شوي دي. یوازې د تېرې یوه اونۍ د بانکاک په مرکز کې یو وړوکی اپارتمان په ریکارډ 19 میلیونو ډالرو وپلورل شو. تایلند کې 20 کاله مخکې یو بحران رامنځته شوی و، خو اوس حالت بیرته ښه شوی دی. ګورو چې دلیل یې څه دی. د ساتورن یونیک په نامه دغه ودانۍ یو وخت په آسیا کې یوه تر ټولو ښه او د نندارې وړ د استوګنې ځای و. خو د 1990 کال تر ستر اقتصادي کړکېچ 20 کاله وروسته اوس تشه ده. دا د اوسنیو ودانیزو شرکتونو لرونکو لپاره لوی ګواښ ګڼل کیږي. تاسو د دې ودانۍ له 13 پوړه وینئ چې دغه ښار وروسته له اقتصادي کړکېچه په تیرو 2 لسیزو کې څومره پرمختګ کړی. په بانکاک کې یو ځل بیا د جایدادونو کاروبار اسمان ته ختلی. ډیری کار اوس د ښار د اورګاډو د کرښو شاوخوا سیمو کې روان دی. خو د نیتي نارومید په څیر د جایدادونو تجربه کاره سوداګر بیا د لږو پیسو جایدادونو کې پانګونه نه کوي. دای په بانکاک کې پر عصري برخو پام کوي. دلته غوښتنه ډیره زیاته ده. دای کولی شي دلته یو وړوکی اپارتمان وپیري او سمدستي یې په لوړه بیه وپلوري. بېوزلي کسان ډېرې پیسې نه لري او بانک هم پور نه ورکوي، نو دا لویه ستونزه ده. خو شتمن خلک لا هم پیسې لري او هر څه چې خوښ وي پیرودلی شي. تاسو پوهیږئ چې که تاسو د لوړې بیې جایداد وپیرئ خلک لا ډېر منطقه کار نه اخلي ځکه پیسې لري. هغوی یوازې له احساساتو کار اخلي. نیتی BBC ته یو نوی جایداد وروښود. دا ځای له هیواده بهر ډیر بازار لري او نیم یې یوازې آسیایي پیریدونکي دي. خو په مجموع کې دلته کرایې ډیرې ټیټې دي. خو که تاسو ډاډه نشئ چې بیې لویږي نو ښایي دا د اوږدمهالې پانګونې لپاره مناسب کار نه وي چې اوس دا خبره له باوره لرې ده. زموږ شمیرې ښیي چې په بانکاک کې په اوسط ډول کلنۍ ګټه له کوچني بازار نیولې تر ګران بیه کوچنیو جایدادونو پورې 15% ده. نو که یوازې ستاسو د پور لګښت 4% وي ښایي هیڅ ګټه ونه کړي. نو آیا دغه ډول جوړښت د یو خطرناکه او نامعقوله کار نښه ده؟ د 20 کاله پخوا برعکس د تایلند بانکونه د خپلو اجاره کارونو لپاره اندېښمن دي. ځینې د جایدادونو پروژې ښایي بریالۍ نشي خو ډیری ګټونکي دي او ځینې خلک په دې باور دي چې تایلند له یو بل ستر اقتصادي کړکېچ سره مخامخ دی. خبرونه کې پر دې سربېره په سومالیا کې داسې ښوونځي ته ورځو چې یوازې د ړندو لپاره درس ورکوي او ټکنالوژي له ډګره د روباټ پولیس ترڅنګ ګڼې نورې پرمختیاوې هم درته لرو. نو نړۍ دا وخت تلویزیوني خبرونه ګورئ. اوس لږ دمه لورې بېرته راستنېږو، راسره اوسئ او چیرې مه سئ. په لندن کې د BBC پښتو نړۍ دا وخت یو ځل بیا ستړي مه شئ. د نن د سر خبرونه مو د افغانستان په خوست ولایت کې یو ځانمرګي برید 18 کسان وژلي دي او 6 نور یې ټپیان کړي دي. طالبانو د برید مسؤلیت منلی دی. او د مانچستر له برید وروسته اوس په بریتانیا کې د لویو غونډو ساتلو لپاره وسله لرونکي پولیس ګمارل شوي دي، خو ګواښ کچه اوس بیرته راټیټه شوې ده.
د دې نشتوالی یوه لویه ستونزه او سرخوږی دی خو په داسې یوه هیواد کې بیا بیخي د نه زغملو شي چې ډېرې لږې اسانتیاوې لري. د روغتیا نړیوال سازمان اټکل کوي چې په سومالیا کې په هرو 100 کسانو کې یو یې په سترګو نه وي ګوري. د سومالیا پلازمینه یو له هغو ځایونو یادېږي چې د ړندو کسانو د ژوند لپاره تر ټولو ګران او له کړاوونو ډک دی. هر سهار د موګادیشو په مرکز کې له زده کوونکو ډک ګاډی د النور ړندو ښوونځي ته رارسیږي. دوی یو په بل پسې له بسه راکوزیږي او په ډګر کې راټولیږي. دا په موګادیشو کې د ړندو لپاره دویم یوازینی مرکز دی. د نجونو او هلکانو په دې ګډ ښوونځي کې زده کړې وړیا دي. لګښت یو ځای شرکت ورکوي او حتی د زده کوونکو لپاره په بس کې تګ هم وړیا دی. دا تمرین د هر یو زده کوونکي لپاره سهارني مراسم دي چې هره ورځ وي او بیا د زده کوونکو لوست پیلېږي. په دې ښوونځي کې د بېلابېلو عمرونو 80 زده کوونکي دي، له 10 کلنۍ نیولې تر واده شوو ښځو او سړیو پورې چې تر اوسه ښوونځي ته په تګ نه دي بریالي شوي. 20 کلن عبدالرحمن علي د ساينس مضمون سره مینه لري. دی له موره نابینا دی خو بریلي ژبه یې ښه زده کړې نو نوټونه اخیستلی شي. دی غواړي ښوونکی شي. علي د یوه نابینا په توګه چې ډېرې ستونزې لري راتلونکي ته هیله مند دی. مستقبل waxaan rajeynaa in aan macallin noqdo. زه غواړم په راتلونکي کې ښوونکی شم چې د ټولنې له پرمختګ سره مرسته وکړم. زما پر وړاندې تر ټولو لویه ننګونه ناامني ده. د موګادیشو امنیتي حالت ډېر خراب دی که څه هم په ښه کېدو دی. کله ناکله سړکونه تړلي وي او ښوونځي ته تګ ګران وي. نورې ډېرې ننګونې شته. په النور ښوونځي کې عملي لوستونه هم ښوول کیږي. ښوونځی له خپل وس سره سم هڅه کوي وسایل ولري او ملاتړي مؤسسې هم مرسته کوي. په ډیجیټلي عصر کې د کمپیوټر ټولګی هم اړین دی. محمد احمد نابینا نړۍ ته راغلی دی. دی ماسټري لري خو وایي تر فراغت وروسته یې 15 کاله ونیول چې په خصوصي پوهنتون کې ښوونکی شي. تسهیلات کې نه یالان داسې وسایل نشته چې پر مټې له ړندو سره مرسته وشي. کوي هم خورا لږ دي. حکومت هم معلولینو په ځانګړې توګه ړندو ته فرصتونه نه ورکوي. خو زده کوونکي به خپل ټایپ کوي او دا هیله به ورسره وي چې یوه ورځ به سومالیا د برابرو فرصتونو موقع ورکړي. په یو څو نور لاندې خبرونو کې بیا د مصر پوځ په لیبیا کې د اورپاکو پر کمپونو هوایي بریدونه کړي دي. مصري چارواکي وایي بمبارۍ یې پر درنا ښار کړي او د هغو بریدونو ځواب دی چې په مصر کې یې د جمعې پر ورځ عیسویان په نښه کړي وو. پرون هغه مهال مخپټو وسلوالو خلک ووژل چې عیسویان په بس کې عبادت ځای ته روان وو. او هغه هندۍ بیړۍ چې درمل او نور د بیړني حالت توکي پکې بار دي سریلانکا ته رسېدل ځکه دغلته په یوه لسیزه کې تر ټولو ډېر بد سیلاب خلک ډېر بد ځپلي دي. تر اوسه 100 کسان وژل شوي دي او 100 نور ورک دي. د ځمکې ښویېدو له لاسه ونې لوېدلي دي او د ژغورنې چارې یې هم ځنډولې. تمه کېږي لا نور باران هم وشي. او زبیګنیوف برژینسکي چې د امریکایي ولسمشر جیمي کارټر د ملي امنیت سلاکار و او بیا یې یو وخت د اوباما کمپاین لپاره هم کار وکړ مړ شوی دی. دی 89 کلن و. د همده په وخت کې په ایران کې د امریکا سفارت د ایراني زده کوونکي ورننوتل او کارکوونکي یې برمته کړل. په افغانستان کې د روژې له پیل سره ځایي خلک وایي د خوراکي توکو بیې لوړې شوي دي. د دې خبر نور جزئیات د بي بي سي پښتو راډیویي نړۍ د وخت کې اوریدلی شئ. نن یې کوربه عنایت الحق یاسیني دی. دا خپرونه هره ورځ د افغانستان پر وخت پر 9 او د پښتونخوا پر وخت پر 8 بجو باندې خپریږي. د دې ترڅنګ زموږ د ټلویزیون دا خپرونه هم همدا اوس پر راډیو هم اوریدلی شئ. نو که غواړئ راډیو چالانه کړئ. اوس هم د لوبو یو څو لاند خبرونه. لومړی د افغانستان او پاکستان کرکټ بورډ مشرانو پریکړه کړې ده چې په روانو څو میاشتو کې به د دواړو لوبډلو ترمنځ 2 شلوور سیالۍ وشي. د افغانستان کرکټ بورډ مشر عاطف مشل په لاهور کې د پاکستان کرکټ بورډ له مشر شهریار خان سره لیدل دي. د دوو لوبو د لړۍ لومړۍ لوبه به په کابل کې، دوهمه به بیا په لاهور کې وشي. تر اوسه د دغو سیالیو نیټه نه ده په ډاګه شوې. دا په لومړی ځل وي چې د پاکستان کرکټ لوبډله افغانستان ته سفر کوي.
او په فوتبال کې بیا نن د اف ای کپ سیالیو پیلوبه کیږي. د لندن 2 سیالي لوبډلې ارسنال او چلسی په ویمبلی کې سره مخامخ کیږي. ارسنال د دفاع په برخه کې له سرخوږي سره مخامخ دی. درې تکړه بریدګر لوبغاړي کوشیالني، ګابریال او مصطفی نننۍ لوبه کې نشته. د چلسی روزونکی انټونیو کونتی وایي د نننۍ لوبې پایله که هر څه وي ارسن وینګر د تاریخ یو تر ټولو غوره روزونکی دی. Don't forget that he won and he won a lot. دا مه هیروئ چې هغه د ارسنال لپاره ډېرې اتلوالۍ ګټلې دي. ډېرې لاسته راوړنې لري، خو کله چې یوې لوبډلې سره تر ډېرې مودې پاتې شي نو خلک دا هیروي. زه ارسن وینګر یو پیاوړی او عالي روزونکی ګڼم. مانچستر سیټي بیا د ماناکو منځډګری لوبغاړی برناردو سیلوا په 55 میلیونو ډالر واخیست. دا یې په سږني لوبیز کال کې د ماناکو له مهمو لوبغاړو و. سیلوا سږکال په 58 لوبو کې د ماناکو استازیتوب کړی او 11 ګولونه یې کړي دي. 22 کلن برناردو سیلوا به د جولای په لومړۍ نیټه له سیټي لوبډلې سره یو ځای شي. او د فارمولا 1 یا موټر ځغاستو په سیالیو کې سبا ته د ماناکو ګراند پری لوبې کیږي. نن ورته پر ځغاستلیکه د ځای موندلو سیالي وشوه. د فراري سباستین ویټل د تر ټولو چټک کس و او لومړی ځای خپل کړ. ورپسې د فراري بل لوبغاړی کیمي رایکونن دوهم شو. د بریتانیا لویس هاملټن په ځغاستلیکه په 14 ځای کې دی. د نمرو په جدول کې هم له سباستین ویټل نه شاته دی. نو شنبه ده لکه تل درځئ د تېرې اونۍ د ټکنالوژۍ په خبرونو کې وګورو چې څه نوې تازه دي. نننی کلیک حفیظ الله معروف درته وړاندې کړی دی. په دوبۍ کې لومړنی روباټ پولیس په کار پیل وکړ. دا روباټ به انساني پولیسو ته د جرمونو راپور په ویډیویي بڼه رسوي چې د جریمې اندازه به هم پکې وي. اوس یوازې په عربي او انګریزي ژبه پوهیږي، خو تمه کیږي چې د ژبو په لیست کې به روسي، چینایي، فرانسوي او هسپانوي هم ورډېرې شي. والوو کمپنۍ د داسې یو موټر د جوړېدو اعلان کړی چې خپله به کور په کور ګرځي او خځلې به ټولوي. په دې لوی موټر کې داسې سنسرونه یا د څار آلې نصب شوي چې د اوسېدو سیمه کې لارې ګودرې ورښیي. د دې موټر هر حرکت څارل کیږي چې کافي تیل ورته ورسول شي. د ګوګل د مجازي پوهې سیستم الفاګو په چینایي لوبې ګو کې لومړنی مقام ګټلی دی. الفاګو د چین ډیره پخوانۍ لوبه زده کړې چې ګڼې لوبې پکې کیږي. دا د انسانانو لپاره چې دا لوبه کوي بد خبر دی، خو د کمپیوټر لپاره بیا ښه خبر ځکه دی چې د درملو او ساينس په برخه کې به په راتلونکو کې په پیچلو حالاتو کې د ښه تحلیل وړتیا ولري. او پام مو وي که هر څومره د ټکنالوژي په برخه کې د لوړې کچې نوښتونه کیږي هماغومره زوړ هم لري. سامسنګ یو ځل بیا وروسته له هغه په ستونزه کې راښکېل شو چې د کمپیوټر د یوه کلب څېړونکو د دې ټلیفونونو هغه لاک یا قلف خلاص کړ چې د سترګو له لینز سره قلف شوی و. سامسنګ بي بي سي ته ویلي دوی له دې ستونزې خبر وو. د خپرونې د پای شیبې مو دي درځئ د چیلي اتاکاما دښتې ته لاړ شو. دا د ستورپېژندنې څارنځای دی چې نوی جوړیږي. پر دې $1 میلیارډ لګېدل دي. انځور به یې اوس وګورئ. دې څارنځي ته تر ټولو لوی ټلسکوپ هم ویل کیږي او وایي له اوسني فعال څارنځایه 15 برابره ډېر لوی دی. د دې مرکز کار په 2023 کال کې بشپړ کیږي. نو د ستورپېژندنې مینوال او خپل ساینسپوهان له اوسه ورته په کالو کې نه ځایږي. نو دا خبري خبرونه مو هم دلته پای ته رسیږي. تر بلې خبرونې ښه وخت، ښه شپه ورچې چې یاست روغ جوړ، ارامه او خوشحاله اوسئ.